أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. صدق الله العظيم. وإلهكم إله واحد. أستاذ صدقون معبود بندگی لائق دا عبادت لائق إله واحد يو إله دے يو معبود دے لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. نشتر بالمعبود سوا دنیا واللانا دا اللہ دیر محروبانا لوی محروبانا دے الرحمن الرحیم دیر محروبانا دے لوی محروبانا دے دا دیر محروبانا لوی محروبانا اللہ ستاسو معبود دے ستاسو بزندگی لائق دے دن بغیر برسوک ستاسو بزندگی لائق نشتا او دیر دیر یو اته عقلی دلیلونه الله وی دا چې دلیلونه چې هر عقلمند پکې سوچو کې هغه به پوي چې واقعي الله یو دی. الله ان فی خلق السماوات والارض بیشک پیدا کولو د اسمانونو کې والارض او پیدا کولو د ځمکې د ځمکې او د اسمانونو پیدا کولو کې واختلاف الليل والنهار او په بدلېدو را بدلېدو د شپې او ورځې کې بدلېږي که نه کله شپه شي کله شپه تېره شوه لږ ساعت مخکې ورځ راغله که ژوندو د ورځ به هم تېره شي بیا به شپه راځي کله شپه اوږدېږي ورځ لنډېږي کله ورځ اوږدېږي شپه لنډېږي کله شپه یخه وي ورځ ګرمه وي کله ورځ ګرمه وي شپه یخه وي دا اختلاف دی د شپې او د ورځې. دریم دلیل والفلک التي تجري في البحر بما ينفع الناس او بېشکه په هغه جیازونو کې په هغه کشتو کې فلک کشته جیازونه التي هغه جیازونه تجري في البحر چې په سمندر کې چلیږي روان دي بما ينفع الناس څه دپاره الله روان کړي دي په دې سمندر کې د اوبو د سطحې د پاسه روان دي او ځي بما ينفع الناس خلکو ته فیده رسولو دپاره بما ينفع الناس خلکو ته فیده ورسي. سلورم دلیل وما انزل الله من السماء من ماء اوبه انزل الله چې الله پاکې ورئ من السماء د بره نه کومې اوبه چې الله د بره نه ورئ سما بره طرف ورځ ده او که اسمان دی مما اوبه په دې کې د دې خبرې دلیل دی چې الله یو دی. او بیا فأحیا به الأرض بعد موتها فأحیا پس تر و تازه ژوندی کړي به الأرض دغې اوبو سره ځمکه
بعد موتها پس د مرګ خشکی د ځمکې نه د ځمکه مړه وه خشکه وه باران یې پرې وکړ سر و تازه یې کړه دا بل دلیل شو وبث فيها من كل دابة وبث فيها أخواريك في أخريز مككي من كل دابة هر زند سر هر زند يعني خبوماني گرزي كخيطة باني گرزي دو خبوماني سلور خبوماني لا تولي فريز مككي خوارك ديك شوان دغا ذات يوري وتصريف الرياح أهم دليل شو وتصريف الرياح أو بألولو رالولو دبادونو كي دبادونو كلا يو طرفي كلا دبل طرفي كلا قرمي كلا يخي أسوق راولي لا حوا قرمي لك سات بس طول فزار كما تطويت يار كنديشن شو أتم دليل والسحاب المسخر بين السماء والأرض والسحاب المسخر على غوريز المسخر تتابع كريش بدا بين السماء والأرض لأسمان ودزمك ومنزك فلي خلاك الله يسارة كريدا تريفا فلي خلاك الله يسارة كريدا دا بل دلیل اتم دلیل شو نو پدے دلیلونو کے پدے کارونو کے پدے تصرفاتو کے پدے کائناتو کے تاسو گوری ہر عقل مند گوری کنا لیوانے نگوری و عقل مند گوری دا کارونا سوک کئی نوی اللہ کی او دا دا یو اللہ قدرت سرکی ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لقوم يعقلون لآيات خامخاد الله ذو وحدانيت الله ذو قدرت نخيدي دليلون لي وتشاد بارا لقوم يعقلون فاجلنا وطارنا أغا قوم نطارا شيء أقل دليل فاجلنا فاجل دي دليل تنبي الكفار ولا مشركان طول بيقل لي لا فاقلان لا بيت فرس مجوس طول فاقلان لي الحمد لله مسلمانان أقل من دي مسلمانان دي دليلون كي سوچوكو أو الله يوم أنا الله يوم أتى دليلون شوخان دي فزي قرآن مجيد لا دليلون بيان كلي دي سورتون كي منتشر خوار وارو کم دے کہ یو وی کم دے بل وی کم دے بل وی اللہ دا خبرہ ثابتی استاسو دا عبادتون لائق استاسو دا بندگی لائق یو اگر ذات استاسو کا خیر رسائی خیر برکر اگر ذات استاسو شر نہ بچ گئی اگر ذات استاسو تا جندر کرے رہے اگر ذات استاسو تا ہدایت نصیب کرے رہے اغا ذات چه تاسو تا بچی در کئی اغا ذات چه تاسو بچی اخلی ایو اللہ هر زمانه که هر زی که هر مخلوق ده هر حاجت پورا کولو والا ایو اللہ و الہکم الہ واحد ایو اللہ هر زمانه که هر زی که ده هر یو مخلوق ده هر مشکل اسانولو والا ایو اللہ و الہکم الہ واحد هر ځای کې هر زمانه کې د هر مخلوق आवाज او فریاد اوریدو والا یو الله روح आवाज او کپچغی یو الله الہکم الہ واحد هر ځای کې هر زمانه کې د هر مخلوق د هر قسم بندګۍ لایق یو الله روزه الله لپاره مونږ الله لپاره زکات خیرات الله لپاره حج عمره الله لپاره جهاد تبلیغ الله لپاره ټول عبادتونه لانے تیار هر زمانه کې هر ځای کې هر زمانه کې هر ځای کې هر مخلوق هر مخلوق توبه قبول والا یو یو هر زمانه کې هر ځای کې هر مخلوق د ګناهونو معاف کول والا یو الله بل سوچتا هر زمانه کې هر ځای کې
هر مخلوق باندې رحم کولو والا یو دی. و الهکم اله واحد. دې ته وایي توحید. او دا د هر مسلمان عقیده ده. هر مسلمان سوچ دی او نظر دی. الله سره څوک ذات کې شریک نشته، الله سره صفاتو کې شریک نشته، الله سره په کارونو کولو کې څوک شریک نشته، الله سره په دې لوی تصرف کولو کې شریک نشته. تاسو ګورئ بره یو اسمان درته ښکاري، او د دې اسمان د پاسه اسمانونه چې دي شپږ اسمانونه دي، هغې د پاسه کرسي ده، کرسۍ د پاسه عرش دی، هغه درته نه ښکاري. نو یو اسمان موږ چې پیدا شوي یو همدغسې دی، زموږ مشران هغوی همدغسې کتلي وو، هغې مشران همدغسې کتلي وو. پوه شوم؟ داسې به ووایو چې حضرت آدم علیه السلام د پیدایش نه مخکې د اسمان همدغسې وو. اسمانونه مخکې پیدا وو، اسمانونه ځمکه مخکې پیدا دي. ټیک شو که نه؟ دا د انسان نه په عمر کې مشران دي. دا هو نه پکې چېرته رنګ کې تبدیلي راغلې ده. تاسو جومات جوړ کړی، ماربل هم لګولی، سمه ده؟ پس به د دې ماربلو رنګ کې هم فرق راځي که نه؟ به راځي بیا به رنګ کې، یا به تازه کې، یا به څه کې، یا به څه کې، دې چت کې به هم فرق راځي. اسمان کله نه چې جوړ شوی دی هماغسې دی، نه پکې چېرته چود راغلی دی. سورت الملک الله وایي که نه، تبارک الذی بیده الملک وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وهو العزيز الغفور. وهو العزيز الغفور. أو يا وي الإنسان توي الذي خلق سبع سماوات طباقا. یو اسمان نه، یو اسمان ته به ته الذي خلق سبع سماوات طباقا. هغه الله عزیز غفور دی، زورور دی او بخونکی دی. کوم الله چې و اسمانونه ته به ته یو بل لپاسه پیدا کړي، څنګه پیدا کړي؟ ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. او کتو والا، سوچ سره کتو والا، فکر سره کتو والا، غور سره کتو والا، ته به ونه ګورې د رحمان ذات په دې پیدایش کې څه فرق. انچای برابر فرق به ونه ګورې. تاسو خو پر کارونو باندې او په مزو باندې او په هغه باندې دیوالونه وایي، برجای جوړې کوي، څوک کوي کله یو طرف ته کړکۍ، دا کړکۍ وګورئ دې کې به هم فرق وي. دا څه خبره ده؟ ورونه دې وګوره، دا چې څه تمبې دې جوړې کړې دې کې به هم فرق وي که نه؟ که هر څومره هوښیار سړی جوړې نه، که په اوړي کې ټیکي که نه، په ژمي کې پکې فرق راشي، که په ژمي کې ټیکي، په اوړي کې پکې فرق راشي. هسې یو لانجره. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. او کتو والا، ته به د رحمان ذات په پیدایش کې هېڅ فرق ونه ګورې. من تفاوت. او اذا انا تنوي من فرج البصر، فرج البصر نظر دي واپس کا کتون کې بیا وګوره، بیا وګوره. دا نه چې یو ځل نه، بیا بیا وګوره. هل ترا من فطور، چې په چوت په کې ګوري. اے دومره لوی اسمان کې چې بیستنو ولاړ دي، چې په چوت د تخکاری. بیا وای ثم مرج البصر کرتای. داسې د اسمانونو خالق. دومره جهل به سره کرلتی. بیا دا نظر واړوه، دو ځلې واړوه. ینقلب الیک البصر. ستا نظر به تا ته واپس راشي خاصه ان ناکام. وهو حسید او ستړی. اوس فرق به پکې داسې پیدا کوونکی د اسمانونو نه، داسې پیدا کوونکی داسې ده که نه؟ دا نظر به دې سړی. او بیا وایي داسې نه ده چې همداسې مې پیدا کړه، بیټوله مې پیدا کړه. څه ورته وایي؟ نه چپ لنټر واچوي، بیا د لنټر ښایسته کولو لپاره
देखो श्रीलंके अब बलफुना पे लगे अल्लाह वही वाला कब्जा समा दुनिया दे मसादी मुंग नम ना आसमान वाला ना दुनिया वाला आसमान चिरागुन सर उस्तोर सर खैस्ता करे दौरा चंपा की ले, लो लेट बली लेट नर नशपे पकी स्पोक में उस्तूरी सुन खैस्ता करी ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح دا اسمان پیدا کرونا پس دا اسمان خطواله کنا سیلن آرائش و زبائش اللہ فرمائی من خیست کرده دنیا والا اسمان دیو سرا چراغون سرا و جعلناها رجوما للشیاطین او من دا ستوری و دا مصابیح شیطانان و دا وشتو دا فرم زریم جوڑا کردینا شیطانانم پیولو گرو کنا سدوری جو زیانو راشتی بلتی تو غیب شی و جعلنا ها رجوم اللہ شیعتی دو فیدی دستورو دی آیات کی اللہ و خوبی در اسمان خواهست دی اور شیطانانو در وشتو در پارا نیزایلی نی گولی دی و درم و علامات بن نجم و هم یحتدون بلکہ کہ اللہ وی دے سورو پر ذریعہ مالے خلق پا ہوا کے اور پا سمندرونوں کے اور پا دشتوں کے لاری معلوم ہیں نا قطب نما تا سے قطب نما نہ ہوئی کوئی قطب نما نا لاری معلوم ہیں دے سورو پر ذریعہ واللہ وی وآتدنا لہم عذاب السعیر وآتدنا لہم عذاب السعیر لوگ جدا ماں پر مخلوقاتوں کے سوچ نہ کئی فکر نہ کئی داسې سوچ او داسې فکر چې زما لویوالی او یووالی پرې ومني دغه خلک نافرمانه دي او داسې نافرمانو لپاره ما بیا سوزونکی عذاب تیار کړی څه شی سوزونکی عذاب سوزونکی دا ځای په ځای الله پاک مونږ ته دا وضاحت کړی دی چې آسمان مې داسې پیدا کړی داسې والارض اور ازمکہ میں پیدا کرد اللہ پوشن ان فی خلق السماوات والارض بے شک دا اسمانونو پیدا کولو کے اور دو زکتا پیدا کرد اللہ و جنگونا پی منکو دزی پی منکو و جل پی منکو چیزا زمان دا بے وکفتو ٹھیک ہے دا اسمان تم غصن رسی کنینو سدی مم جنگو نہ کول دا ٹکڑا پکے دا مارو دا ٹکڑا پکے وہ نہ ما چا ما او دا زما کہ پیدا کرے او سن زما کا دا انسان اندر دا زما کہ پیدا دے دا خبر نہ جو ٹھیک ہے او بیا دے انسان مدے بدن دو حصے دے یہ تو روح ہوئی بلتا دانچا ہوئی روح اور دانچا دانچا پیدا دا دزمکی نا روح راغلی عبرن دانچا دزمکی نا پیدا روح مستقل عالم دے مستقل مخلوق دے اور دے دانچے سر اللہ رابطہ پیدا کا جوڑ او تعلق پیدا کر کوشش ترکم کار کئی وگنم کار کئی پوزم کار کئی جبم کار کئی لسنم کار کئی رم کار کئی گوردیم کار کئی آر پا کار کئی ٹھیک شا نکونم کار کئی لوئی گی ویختم کار کئی اگدی گی ایسی دا نا دی روح تعلق لیتا شکل وصل دی روح تعلق خط خیال سے بیکاری شی دانچشتا خو ترکشتا کلی دل نکئی لسون اشتا نیول نکی نکان اشتا اگدیگی نا ارسا روح ختم شد روح دی طول بدن سر تعلق پر وجه من دی طول بدن که کار که نشونو ما که نه نشونو ما ذریعه دا دست عالم دی خدا بر نراغ دی مستقل عالم دی خدا بر نراغ دی نو مونږ هم پیدا کړي وو اسمانونه هم پیدا کړي دي ځمکه هم پیدا کړې ده مهربانه الله خپله مهربانۍ سره
بیا زما د روح تربیت هم کوي او زما د ډانچې تربیت هم کوي. داسې مهربان الله دی ٹھیک سر. په دې سوچ پکار دی چې نه والا څوک د آسمانونو او د ځمکې ابس نه دي پیدا کړي، نه مونږ له پیدا کړي، زمونږ خیر لپاره کړی. نو څه یې وکړه؟ زما د روح تربیت دپاره زما روح بره نه راغلی و که نه؟ زما د روح د تربیت دپاره خزای بره نه راولېږله. ځمکه کې نه شته، ځمکه کې نه شته. دا د خپل کتاب او د خپل پیغمبر سنت دې سره زما د روح تربیت کوي، دا زما د روح خوراک پوهېږې. زما دا ډانچې د ځمکې نه پیدا کړې وه، نو زما د ډانچې غذا ټوله په دې ځمکه کې پیدا کړه او د ځمکې نه یې ماته وخت په وخت راکړې. زما خوراک هغه په دې ځمکه کې پیدا کړی، زما دوایی هغه په دې ځمکه کې پیدا کړې ده، ځمکې نه یې راکړې. زما لباس هغه په دې ځمکه کې پیدا کړې، ځمکې نه یې راکړې. زما سورلی هغه په دې ځمکه کې پیدا کړې ده، ماته یې راکړې. زما د رهایش بنګلې هغه په دې ځمکه کې پیدا کړې، ماته یې راکړې. کوم شی دی، کوم شی دی چې انسان د دې ډانچې لپاره استعمالوي، د دې خپلې ډانچې ضرورت په پوره کوي، هغه په دې ځمکه کې نه، هغه په دې ځمکه کې نشته او د دې ځمکې نه نه دی پیدا. کوم شی دی؟ تاسو ما ته وښایئ چې دا شی خو د ځمکې نه نه پیدا کېږي. نه شی خو دا شی خو د ځمکې نه نه پیدا کېږي. او زه یې خورم، زه یې اغوندم. او بیا ما وایي که نه چې دا هر شی موږ له پیدا کېږي، انسان له پیدا کېږي. ٹھیک ده چې مخلوقات خو ډېر دي، بې حسابه یې شمار نه. داسې پیدا کړي او داسې ځکه نو داسې کړی که نه؟ نورو حیواناتو له هم خوراک پیدا کړی دی، او نور حیواناتو پوشاک لباس پیدا کړی دی، پیدا کړی دی که نه؟ البته د نورو حیواناتو له سورلی مرلی نه دي، سورلی مو ورته ورکړي دي، خو هغه دا دوه خپې دي. چاته دوه خپې ورکړي، سورېدو لپاره، ګرځېدو لپاره. چاته څلور ورکړي دي، او څوک په دې خېټه باندې ګرځي، په سینه باندې ګرځي. خېټه باندې څه شی ګرځي؟ ماران، ماران چینجي. ټیک شو. نن الله مخلوقات دي، الله پیدا کړي دي، الله فیصلې سره پیدا شوي دي. سورلی نو دغه دوه خپې دي. گیارہ نمبر گاڑے چاہتے، چودہ نمبر گاڑے، چار نمبر گاڑے، چاہتے گیارہ نمبر گاڑے. سوکھ دو کو مانے گر گئی، سوکھ سلو رخ کو مانے، اور سوکھ پخیٹ اور پسینہ مانے گر گئی. ٹھیک ہے، دے انسان نہ پارا، دے انسان نہ پارا ہے سورلو بندو کا سما کئی مور کی دانا چینی دور د سورلو بندوبست مو د سورلو بندوبست د دې ځمکې نه ولو کړو. په دې ټولو سیزنو کې په حیواناتو هم سورلي کوه، په جماداتو هم سورلي کوه. اتی باندې سورلي کوي که نه کوي؟ اوخ باندې سورلي کوي که نه کوي؟ سنډه او غوی باندې سورلي کوي که نه کوي؟ اس باندې، اس پاور، اس باندې سورلي کوي که نه کوي؟ دا حیوانات دي. او سمندری جہاز، او بحری جہاز، او ریل گاڑی، او موٹر، او ٹریکٹر، دی باندې سولی کئی کنه کئی؟ ہر جمادہ. او دا ټول دې ځمکې نه پیدا، دا سې ځمکې پیدا کړې. یو دی، یو خپلو کړو کې، یو دی خپلو فیصلو کې، یو دی خپل کبریا او لوی کې، یو دی بل څوک سره شریک نشته. نو رښتیا ووایي، دا ځمکه چا له پیدا کړې؟ چا پیدا کړې؟ دا آسمان یې چا لپاره پیدا کړې؟ انسان لپاره. انسان لپاره به تپوس کېږي، تپوس قیامت په ورځ چې زه ستومه ته د چا وي.
دا تپوس پکې تپوس نچوڑو خلاصہ دا ہے اللہ بڑے بندگانو تو وہ چیزا خستا سو ما آسمانونا میں تاسولا پیدا کرو اس مکہ میں تاسولا پیدا کرو نورس بگمہ سوری میں تاسولا پارا پیدا کرو سمندرونا میں تاسولا پارا پیدا کرو ٹھیک شوا باران با میں تاسولا پارا ورولو حواگان با میں تاسولا پارا بدلولی لا بدلولی دس خستا سو ما تاسولا چاوئی نخلا بم چنگ گنی ولی مونگ با خلا چنگ گنی ولی سکر چی مونگ دا چایو سوک با وی دا بچو ما سوک با وی دا دکانو ما سوک با وی دا پیسو ما سوک با وی دا پتو ما ما خطول عمر دا پتو پا غم کی تیر کرد او سوک با وی دا بنگلو ما خلا دا میچین بینی ولی خوراک تراشا خوراک تراشا داسې مخلوقات هم پیدا کړي چې وایي بس خاورې به خورې څه به خورې دا خوراک به خورې خورم داسې مخلوقات هم پیدا کړي چې ته به هوا خورې دا خوراک به شي هوایي داسې مخلوقات هم پیدا کړي چې ته به کچه دانې خورې ته به پاڼې خورې ته به بوس خورې ته به ټانټې خورې داسې ده که نه داسې مخلوقات هم پیدا کوي چې ته به وینه خورې وینه به څکې وینه به ستا خوراک وي څه به ستا خوراک ماشه څه خورې داسې مخلوقات هم پیدا کوي چې ته به کچه غوښې خورې څه به خورې دا ستا خوراک دی الله تقسیم دی الله وایي نحن قسمنا بینهم معیشتهم د دې معیشت مونږ تقسیم کړی دی د معاش تقسیم الله کړی دی بل چا نه دی کړی زمری چې دی که زمری د ځنګل د حیواناتو څه دی بادشاه دی د خوراک غوښې څه دی کچه غوښې نو کمزوري ځناور ګوري ځنګل کې او نه وی وخت خوري خر رای سار کی او سیر رای سار کی پوه شو کنه چې لای رای سار کی د دې خوري خدا هم چته نه وری دغه چې زمرې د زمرې وخت خوري مرې ٹھیک شو او راشه انسان به انسان غوښې خوري زه نه څه جوړ شم انسان چا غوښې خوري انسان مه نه یاد مسلمان د چا غوښې خوري د چا وینې څکي مسلمان غوښې خوري او د مسلمان وینې څکي نو دې دغه درنده نه بدتر نه شو هغه په خپل خوراک باندې او خپل رزق باندې سبا رکو هغه ته د کچو غوښو د خوراک اجازت وه هغه والا رزق مې مقرر شوی و ټیک شو نو کچه غوښې خو په زمري کې هم شته وینه خو په زمري کې هم شته او په زمري حمله نه کوي هغه غوښه نه خوري هغه وینه نه څکي هرڅه چې د هغه دپاره رزق مقرر دی په هغې باندې حملې کوي هغه ماته یې خوري څه وخوري او نور پرېږدي بس بیا باسي نه خوري بیا تازه ګوري تازه تازه والا الله ورکوي او دې ناشکره چې د هر څه د لپاره پیدا دي د دومره نافرماني شروع که چې د خپلو شروع که خوراک والا دل څنګه خوراک مقرر کړی ته حیوانات خوري نباتات خوري او که جمادات خوري خورا خو د قانون په دایره کې به یې خوري څه کې قانون دایره کې به دننه دننه خوري د قانون نه به هلته نه وځي حیوانات خوره حلال حیوانات خورو که نه خورو دا ګډان دی دا چیلي دی دا هوسۍ دی دا کبان دی دا وچ حیوانات او لوندې اوبو حیوانات ته سره ماړه کړه مختلف موسمونه دي او مختلف څیزونه
دا موسم د کبانو د خوراک یو، دا موسم د چرګانو د خوراک یو، دا موسم د ګیدړانو. دا څه ده؟ دا موسم د جوارو د خوراک یو، دا موسم د غنمو د خوراک دی، دا د شملو او مستو د خوراک. حیوانات خوري، د حیواناتو غوښې خوري او وریتې خوري، سرېکړې خوري، سپینه پخې خوري، مساله پکې اچې خوري، پیاز ټماټر څنګه دې چې خوښي خوره. قانون د ډېرې خلاف ورزي به نه کوي، وزي به نه، حرامو ته به نه نږدې کېږي، مطلب دا حلال به خوري. ټیک شو؟ او که نباتات خوري، ټماټر خوري، که ټیپر خوري، که ترې خوري، که بادرنګ خوري، که خټکي خوري، که خربوزه خوري، که هندوانه خوري، او که میوجات خوري، او که نورې سبزیانې خوري، او که غلې خوري، پخې خوري، او که کچه خوري. څه کچه خوري او څه پخې خوري، څه وریتې خوري، داسې ده. دا نباتات شو، هغه حیوانات شو، هېڅ پابندي در باندې نشته، خو د قانون دایره کې دننه تا دپاره چې کوم آسماني قانون جوړ دی، تا د روح غذا ده، هغې خیال به ساتې. کنې ته خو به وایې چې زه د ډانچې حفاظت کوم، ورسره ډانچه څه چې روح به هم تباه کړي. تاسو ده که داسې نه ده؟ روحانیت دې هم تباه کړو، مادیت خو څه کې چې روحانیت دې هم تباه کړو، چې د قانون خلاف ورزي دې وکړو. بیا جمادات څه شربت فولاد کې، او کله فولادو ګولۍ خوري، جمادات دي کنه، او کله سرو زرو کوشته خوري، کله سپینو زرو کوشته خوري، دا جمادات دي. او کله تانبې کوشته خوري. د دې انسان خوراک او رزق یې ځمکې نه پیدا کړو، عام یې کړو، تا باندې څه پابندي نشته، خو د هغه وحي او د هغې قانون اقتدار به کوم وحي او کوم قانون چې ستا د روح د غذا ده، ستا د روح غذا ده، او د بره نه نادل شوي. داسې مهربانه الله چې مهربانۍ ډېرې هم دي او لوی هم دي، او بیا خاص کر مونږ سره قسم دی که د الله د مهربانو شمار څوک کولی شي، څومره مهربانۍ ده زما د رزق کې. او بیا ما سره د سورلو غم دی، ما سره د جامو غم دی، او ما سره د څه د خوراک غم دی. اوس سړیه ستا دا خوراک خو یې په دې ټولو کایناتو کښې خور کړی دی، ته به څنګه وږی پاتې شي؟ او د چا خوراک چې تشي دانې وي هغه وږی پاتې نه شو، د چا خوراک چې کچه غوښه ده هغه وږی پاتې نه شو، د چا خوراک چې تشه وینه ده هغه وږی پاتې نه شو. ستا دا خوراک خو په دې کایناتو کښې خور دی، ته به څنګه د لوږې مړ شي؟ کم بخته تا سره هم د خېټې غم دی، را شي دې لباس ته، دا پکې لا پاتې وو. داسې حیوانات یې پیدا کړي دي، داسې مخلوقات یې پیدا کړي دي چې د هغې لباس د هغې بڼې دي، بس څه دي بڼې لباس دی. ګرمین هم پرې بچ کوي، یخنین هم پرې بچ کوي، باران هم بچ کوي، سیلین هم بچ کوي که نه بچ کوي. داسې حیوانات یې پیدا کړي دي چې د هغې لباس د هغې وړی ده، ګډا روخان ګډان. او داسې حیوانات هم پیدا کړي چې د هغې لباس هم د هغې څرمن ده. دا سپي وګورئ، دا پیشوګان وګورئ، دا منګکان وګورئ، د ګرم اوړی ژمی بارانونه بهر ګرځي را ګرځي، پروای نشته. همدغه لباس سره یې بچ کوي، دا کم لباس. ټیک شو؟ ما د لباس بندوبست یې څنګه وکړو؟ مهربان الله، رحمان رحیم الله، زما لباس یې تقسیم کړو، نباتات، جمادات، حیوانات. ته د کومو حیواناتو د څرمنو نه لباس جوړوه اغونده، د کومو حیواناتو د ویښتو نه لباس جوړوه اغونده، د کومو حیواناتو د وړۍ نه لباس جوړوه اغونده، او د کومو نباتات پومبه کېږي. څه کېږي؟ پومبه کېږي، دا نباتات دي که نه؟ او هغې نه رښتیا وایي قیمتي لباس همدغه نه وي، د پومبې لباس، د خړ سا د خړې پومبې جامې او د سپینې پومبې جامې کپړې، سپینه کپړه او خړه کپړه. اسے تپوس ہو گئی تھی 100 روپے گز تھا،
ಖುಷಿ. ಬರಶು ಅವೇ ನಮ್ಮ ತಾಲಿಬಾಸ್ ಪಜ ಮಾತಾ ತು ಕೆಂಶ್ತ ಇದೆ ಅದು ಚಾಂದ ಪಾಣಿ ಒಲ ಜೋಡಿ ಕೇಳಿ ಹೃದಯ ಒಲ ಸುಮ್ಮನೆ ಪಾಣಿ ಜೋಡಿ ಕೇಳಿ ನಾವಿಲ್ಲ ಹೃದಯ ಸಾದರ ಮಾಂದೆ ಪಶಾಲ್ ಮಾಂದೆ ಸೋನ ಚಾಡೋ ಹುವಾ ಪಶಾಲ್ ಮಾಂದೆ ಚಾಂದಿ ಚಾಡೋ ಹುವಾ ಅದೇ ಮುಜಾಹಿದ್ ಘರ ಚೋಡಿದ ಘರ ಸಲಿ ಬಾಸ್ ಉಸ್ಕನೆ ನಾ ಜೋಡದೆ ಉಸ್ ಬನೆ ನಾ ಜೋಡ ಠಿಕ್ ಅವ್ರ ಪಣೆ ಚಾಂದೆ ನಾ ಜೋಡಿ ಅವ್ರ ಪಣೆ ಸೋನೆ ನಾ ಜೋಡಿ ಫ್ಲಾನಿ ಮಲ್ಕಿ ಫ್ಲಾನಿ ಸಡಿ ಲೂಡ್ ಲ ಪಜೆ ಹೇಸ್ ಕಿ ಡೋಮ ರಮಾನ ಡೋಮ ರಾಠಾನ ಸೋನಾ ವಾಡ್ಕ ಹೊಯಸ್ ತು ಜೋಡ್ ಕಿಡಿಯು ಬನ ವಾಡ ಶಾಲು ನಾ ವ್ಯವಾಲ ಜೋಡ್ ಕಿಡಿಯೋ ಯೋ ಶೇ ಬಲ ಶೇ ವ್ಯವಾಲ ಜೋಡ್ ಕಿಡಿ ಖೈರ್ ಬಹರ್ ಹಾಲ್ ಬದೆ ಇನ್ಸಾನ್ ಬಲಿಬಾಸ್ ತಕ್ಸೀಮ್ ಬಲೆ ಡೋಲು ಕಾಯನಾದು ಕಿ ಉಶ್ ನಾ ಸರಂ ಬಲಿಬಾಸ್ ಗಮ್ ದೇ ದ ಶುಕುರ್ ಹಮ್ರ ಸರ ನಿಶ್ತ ಜಿದ ಬಸಾ ಗುಂದಂ ಗಚಿ ಬ ಮೆಸಾ ಗುಂದಿ ದ ಶುಕುರ್ ಗಮ ಕ ದ ಶುಕುರ್ ಅಲಿಬಾಸ್ ಗಮ್ ಕ ಸಾಲಿ ಬಾ ಕು ತಕ್ಸಿಮ್ ದೆ ಹರ್ ಸ ಸಾಲಿ ಬಾ ಜೋಡಿ ದೇಶಿ ಸಿತ್ತ ದರ್ತ ಅಲ್ಲ ಮುಕದರ್ ಕಿಡಿ ದರ್ತ ಸೈಲ ಖಬರ ಬೋಲ್ ದಾಸಿ ಅಸ್ಮಾನು ನ ಪೈದಾ ಕ ದಾಸಿ ಸ್ಮಕ ಪೈದಾ ಕ ಜಮಂ ಕೈದಿ ರತ ಜಮಂ ಮತಾಜು ಬವಾಯಿ ಜನ ತಮಂ ಸಕೈ ಜಮಂ ದ ಪರೆ ಲಾಜು ಮನ ಮಕ್ಕಳು ಕಾಸ್ತ ಇದೆ ಮಗಲ್ ಬಿ ಎಲ್ಲ ವೈ ಒಮಾ ಖಲಕ್ ತುಲ್ ಜಿನ್ನ ವಲ್ ಇನ್ಸ ಇಲ್ಲ ಲಿಯಾಬುದು ಇನ್ಸಾನಾನ ಒಪೇನಿಯಾನ್ ಮಾ ಒಂ ದೇರ ಪಾರ ಪೇದ ಕಿರಿ ಜಿ ಮಾ ಒಪೇಜನೆ ಜಮಾ ಇಬಾದತ್ ತುಕಿ ಜಮಾ ಶುಕುರ ಅದಾ ಕಿ ತುಕಿ ಜಮಾ ಶುಕುರ ಅದಾ ಕಿ ಬಸ್ತೆ ಸುಭಾನ ರಬ್ಬಿಕ ರಬ್ಬಿಲ್ ಇಜ್ಜತಿ ಮಾ ಕುಫೂ ಸಲಾಮ್ اللهم اهدنا المسلمين وعلمنا المسلمين وارزقنا الصالحين غير خزايا ولا مبتدئين صلى الله تعالى عليه وسلم.